هغه لکه دا ده که نه چې د یو قام دوه درې خبرې وي په دې کې، آیا په دې دا قام د دغه نه وتې د اصلاحاتو او د خلکولو د پوه کولو نه وتې دی؟ یوه دا خبره. او آیا مونږ خو هغوی ملامت کړو خو مونږ په کې کار کړی دی؟ ایون مونږ په خپله ښځه باندې څه ځان کړولی، په زوی مو کړولی، په لور مو کړولی، نو ګیله د څه وکړم؟ د څه مثلا دا خو لکه داسې لکه مسلمانان راغله، هغه عباسیان او غزنویان او دا تبلیغ په کې نه وای، نه په کې نه وای چې ایمان او اسلام نه ووهئ. دا هم هغه چل شوی دی. طبیعي شیدا دی که نه چې ټیک ته ته به ګیله کوې، زه به کومه چې قام خراب دی او واقع خراب دی، خو آیا ما او تا که لږ ساعت ځان ده جدا شو او خپله خبره وکړو چې دا قام چې خراب دی نو مونږ چل کړی دی؟ یعنی تا ته کوڅه معاف، تا ته کلی معاف، تا خپل کور یې چل کړی. دا لکه مونږ دلته راوځو او څادر په اوږه واړو او ماله پوښتو او زما پوښتو او غرق شوم او تاله شوم. ستا ښځې لیکلی شي، ستا لور یې لیکلی شي، ستا زوی لیکلی شي، ستا مور یې لیکلی شي، چاله غواړې؟ زما خو دا ایمان دی. دا تاسو به نه یې کتلی هغه دغه ته چې زه بولوم بلوچستان پښتو یې کلمې ته د چیرو ده نغې کښې هغه درې د چیرې دي پای کښې، دا چې د ښځو په هغه نوسې کړو که د سړو پای کښې وکړو چې ټیک ده ډېره ګڼه وه چې وروره ټیک ده ډول دا خو دا چغې ووهلې ما چې د پښتو خبره وکړه که نه چې نه یې راکړې ځان به وژنو او ښه مرو دغه خو د کیسټ یو مخ و. تاسو کښې هغه سړی لاس تل کړئ چې ښځې یې پښتو لیکلی شي، تاسې نه یې تاسو چا دی غواړې؟ ګوره سیدي بابا 1835 د هغې نه وړه د 84 پورې 1984 پورې په سوات کښې پښتو سرکاري ژبه وه. ته خو غواړې خو چې دا یې ځنه واخېستن د دې تپوس هم نه کوې، خو په دیر کښې غواړې ستاسو پارسي وه کته به یې خلک غواړي اردو او انګریزي وه، دما خو پښتو وه که نه؟ د زما د بونیر او د سوات او د کوستان او د شانګلې او د کالام نه چې واخېسته نو دې چا ته پوس وکړو ناسې ما ده پښتو پښتو ما ته ده خو ځان دپاره، زه ځان دپاره سیاسي لیډر د خپلې سیاست دپاره. دغه شان دې ستا وسایل دي، تا په کوم وسایل ځان خو که ته ما ته وایه. مونږ چې ځو او جنګ پرې کوو او په خپله اسانه پته څه لیونی خو نه یم چې زه په دې پوهېږم چې زه شی ته خېږم او زه یم جغرافیه نه در کوم تا نه منم، داسې د خره نه پیدا زه به دا په دې نه پوهېږم چې ما به جیل ته بیایي، ما به وهي، ما به ټکوي، ما به ورکوي. دا خو که زه په دې نه پوهېږم دا خو به زه چېرته سوري نه پیدا یم. نو ښه یوازې تاسو ما له په ټیکه را کړی چې څه بس یو شو که دې بیایي جو دا خخه ده تاسو چل کوئ، تاسو ما ته خپله برخه کار وایي. دا وسایل که زه ګټم نو دا چا ده مثلا زما په وسایلو که دې نوکم رخېستې دلته دغه خدای خو تاسو هغه کتلی یا نه دی چرته دي هغه دغه مانې ډېر نوټس هغه څه شي په تقریرو دلته راغله. نو ما ورته ویل چې زه ښه تیار یم که زه وایي چې زه چې ځو که مې وړی نو شابه که مې ورکوئ نو هو د شپې دوه بجې هغه یو هغې ناست یو دا ناست یو دلته ناست زه په دې ځای ناست وم ما دا څو پایر کړ شول دا خو اوس مونږ پای چرته ځکه چې د پښتین سره تللي وو پښتین ثابته شوه دا دې نه
Oh, nu bia să arăt pas o cato. Bă, să le o au mauli de gentiu. Bă. Mă gândeam pe... Dă șpie de drău, mă gândeam pur și sări. Să mă goftă. Cam corect, dar m-a acuzat eu n-a xabar. E xabari, ce-i ce vaziat. Nu gali rado, da cam de tăre. Bia ei că n-a bia n-a calare, le mângdă tu, le-a pus și răpi. Bine Da cam. Numai de năruare rahadu cu o ceagită mi l-a uite la ilaha illallah un mamă să lucru aici zu, zice zu. Ulei nu părinte pază în hoa. Ura că oi ne? Arăși pe mă razăi. Arăși pe mă razăi. Mată de ură zice lui până cu e planizat arăși. Dar să arăși pe mă baba cei de hubără pase. Heres mi-ar că nu mă stăm eu Ha, ne eu să le ragă de mă coală eu. Cel că dacă o să mâncă poți și cred nu da cel jurșu. Dacă o de mâncă chi. Nu mă la harul ăsta că zan ne ragă jur. Că le-o ar strece. Că e jocul ăsta strece buizi. Nu de cam tă căbărică. Cu da ne zice zagătă mucatii de mă. Dacă e lăscu mă. فرق کی تم نے سب کیوں نہیں ما بالکل دا بدبختی زمو ټولو سره ده الله گواه دے کہ مرګرو ما ته وې از ته خو په امر ساده په خو سره په ځان خو په یوه کنه چې دا ډېر وران ته لې سر تاسو خبره کوي زه تاسو خبره ډېر په بخنه پټ کوم خو ملګریم کې دوه ناس کې او څوک یې وګوري موږ د لار راځو باندې تاسو په دې مخه پکې کې موږ په دردی وو چې موږ ته پوسو کو چې پرویش شاهین سیب یو پوهان دی یو پروفیسور دی موږ د هغه ځای ته ځو نو په لسم پلس کې چرته یو قسم ته وایي چې هغه د منګلور دي زه بخښنه سره د پښتو دی ملګری نه پلار باندې الله ګواه دی لا اله الا الله محمد رسول الله ما وی یو سړی سلور 500 شپېته کتابونه لیکلي کدا چرته یو مداري دلته راشي او خبرې شروع کی بیا مو ټول ته پدې چې هغه سپین خان دی هغه ما ته سواتې وکړه دا کار دی پدې دا زموږ په نصیب ده بس صرف دا خبره کول وخته جی تیر میاش کې کمیشنر سے دا کوٹ راغ نا خو پاسان پر جرر سے زبر کی ڈری ورو بل کمیشنر سے سر سید کی لگا شو نو حالان کہ خو اے و دے کہ دونا باران وچ زب سی دغه زیت و زما نار سن مے کی چاتری ول دیس اغا کی کرغ داغه نو رستو داغه خپلوان وکیلانو ما پښتو کې مې واده پکې وکنه هغه د کلي بره سر ته تللي درد یې چاته وویل داسې ځای وکړې د دې کور یې دغه ګیر کې بره دی هلته چې لاړو هغه ورته وی نه پېژنو ننګوره به وختا کړي بیا به پکې څوک سړی ناتار کې تر شي دا ګوره دا تا دې چې ما خبره وکړه که نه ویم که دا خلک په ما پسې راځي ما یا جلکۍ یا نوی یا نورکۍ نو ما خو زه دا نه ولي چې ما له ښځې را کوي ما له پیسې را کوي ما له څه را کوي ما خو د دې خام خبره کړې وه چې د ده دا وسایل چې ته چلې ولې نه دی خوار زه هم دیسې نه په منډه دی ته څه زه څه یم د څه وخت کې خوار دی تا اوس ونه خوړه په موټر کې رانه دی چې سړی خوار وي نه موټرو کې ګرځي او په هوټلو کې خوري او کبابونه وایي یا دا وایي د څه شي خوار دی کوم ته ما ته وخوار سړی په دیر کې وخه در دې وخه سیاسي ته ورخه روغمور ښه روغمور ګوره ما تا ته خبر راځي او تا کټ کړه تا ته ما وایي چې طالب دې هوښیار نه کړو نو اخوا مثلا چیرته شي څه وایې بیا په هغې پسې د هغې نه وروسته ما تا ته دا خبره په مخه راغستې وه ته ګوره هم علال شول هم بې عزته شول بیا د هغه امریکې کمبل ته چې ولاړو که تا هغه هر صحیح نه هغه صحیح ویډیوګان څه زه درکړم هم امریکې مړه کړو وی شرمول په ښځو هم او په نرو هم هم که نه او بیا خلکو څلور مې د لین جوړ کړی وو دي کمبل ته ولاړې اخوا چې دي مثلا ته ماته وایې
دا هغه قام دی چې دی کلي چاپېره به وګوري چې په دې کې زما د خبرې د جواب څوک نشتي زما نیکه چې کم وکړه نه هغه توره چې به یې را پرېښوی جو ملکنډ به وچاپ شو چې کوم ځای دی پوهېږي چې دغه سړی به راته خبره کړي چې لکه کله دیس نوټ دیس نوټ